د ایراني سفیر د افشا شوو خبرو په غبرګون کې طالبانو هغه احضار کړی دی. دا چې هغه د طالبانو په اړه څه ویلي پاتې معلومات یې همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په کابل کې د ایران مرستیال سفیر سید حسن مرتضوی نن په کابل کې د افغانستان د طالبانو د حکومت د باندنیو چارو لوی سرپرست وزیر امیر خان متقی سره وکتل. د بهرنیو چارو وزارت د دې کتنې په اړه په خبرپاڼه کې ویلي چې ښاغلي متقی د ایران مرستیال سفیر ته وویل هغه وخت راغلی چې له ایران سره اقتصادي راکړه ورکړه زیاته شي او د دې لپاره د ترانزیت او تجارت په برخو کې اسانتیاوې رامنځته شي. خو سرچینې وایي چې د دې کتنې اصلي موخه د ایراني سفیر لخوا طالبانو ته د سپکاوي ډک افشا شوې خبرو باندې بحث وه. دا کتنه وروسته له دې کېږي چې په کابل کې د ایران د سفیر د خبرو په اړه د فارس خبري اژانس مطالب افشا شول. ادعا شوې چې په کابل کې د ایران سفیر بهادر امینیان طالبان د سیمې او نړۍ لپاره مصیبت بللی، خو په عین حال کې یې ویلي چې ایران بله چاره نه لري او په کار ده چې د مغولو په شان طالبان متمدنه کړي. ایرانیان ادعا کوي چې د مغولو وحشي لښکر له دوی سره د وخت په تیریدو متمدن شو او وروسته یې ادب او هنر ته ستر کارونه وکړل. د بلک ایوارډ هکري ډلې له لوري په افشا شوي فایل کې د ښاغلي امینیان په قول راغلي چې موږ بله هیڅ لار نه لرو مګر دا چې له طالبانو سره ودرېږو او له هغوی استفاده وکړو. د افشا شوي فایل پر اساس امینیان ویلي و چې طالبان د امریکا دښمنان نه بلکې دوستان دي او همدارنګه د اسرائیل هم د طالبانو ملاتړ کوي. هغه زیاته کړې وه د مقاومت جریانونه له طالبانو سره ونه جنګېدل. پنجشیر بې ډزه تسلیم شو. احمد مسعود زما دوست دی، زه ورسره پنجشیر ته تللی وم. دوی اصلا د جګړې خلک نه وو، نو داسې خو نه شي کېدی چې موږ له دوی یعنې طالبانو سره وجنګېږو. دوی زموږ په ګاونډ کې دي، موږ بله هیڅ لار نه لرو. طالبانو او د ایران حکومت د ایران د سفیر د لیک شوو خبرو په اړه څه نه دي ویلي.